یتیم شي د پښتو ادب مړ دي شو بابا کوات د پښتو ادب رو جړه کوات د پښتو ادب رو جړه دومره اوښکې به یو سیلاب چې تر روان شي ځان ته چې پښتون وایي نو سري به ګریوان شي نو لیکه نظمونه شو بابا زمونږ جدا کوات د پښتو ادب رو جړه یتیم شي د پښتو ادب مړ دي شو بابا کوات د پښتو ادب رو جړه کوات د پښتو ادب رو جړه خو د دین نه د دنیا شومه زه د غریبۍ د میچن پل لاندې دنیا شومه زه توفاني ستا د رضا بس تمنا کومه د ستا په در کې یو ژړا کومه ملګرو سلامونه نیکې هیلې او ډېر زیات احترامات مینه محبتونه او ښه ساعتونه مو ومنئ خپرونه د ادبي پاڼه او زه یم ستاسو خپل ملګری نواز خان دلسوز په دې تمه په دې هیله چې ښه به یې روغ به یې او د ژوند په ښو شېبو کې به یې لکه څنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده زموږ د پروګرام مقصد د پښتو د ادب د شاعرانو ملګرو سره ناسته ده په دې پروګرام کې به شاعرانو ملګرو سره په ژوند او فن خبرې کوو او شعرونه به ترې اورو نن را سره په پروګرام کې زموږ ډېر قدرمن ډېر دروند شخصیت اصغر علي طوفاني صاحب سره مرکه را جوړه کړې ده نن به د دوی سره دوی په ژوند او فن خبرې کوو او شعرونه به ترې اورو نو اصغر علي طوفاني صاحب تاسو ته په خپل پروګرام کې ډېر زیات هرکلی او مینه ده ډېره مننه دلسوز صاحب چې تاسو راغلئ او زما متعلق پروګرام کوئ ډېره مننه د کتونکو سره لږ لنډه شان پېژندګلوي وکړئ زما نوم اصغر علي طوفاني دی د والد صاحب نوم مې افتاب ګل دی په محله میاباد کې اوسم ما خپله انګریزي ادب کې چې کوم دی ماسټر کړی دی اوس ایم فل کوم کورس ورک مې مکمل کړی دی او ریسرچ کوم د پرسي بیشلې او اجمل خټک کمپیریزن کوم هغې هم خو زما خپلې مورنۍ ژبې سره ډېر شوق دی لیکل چې کوم دی نو هغه په پښتو ژبه کې کوم او مورنۍ ژبه کې کوم ډېره ښه ده او دا راته ووایه شاعري د څه وخت نه کوئ او په دې وخت کې دونه وخت کې څونه کار ما خو تقریبا 50-60 پورې نظمونه او غزلې دا لیکلي دي تقریبا 15-16 سالو شو چې زه لګیا یم شاعري کوم ډېره ښه ده او پروګرام کې به را سره څه شریک مختلف نظمونه دي او غزلې دي نو ستاسو اجازت وي نو زه به ستا خواږه خواږه یادونه چې په زړه مې راورېږي د غمونو یو باران چې په شیبو شیبو ورېږي چې رایاشي ستا خواږه خواږه یادونه یو سیلاب مې بیا د اوښکو په ګریوان باندې ورېږي یو سیلاب مې بیا د اوښکو په ګریوان باندې بهیږي ستا خوږه خوږه یادونه چې په زړه مې راورېږي د غمونو یو باران چې په شیبو شیبو ورېږي لا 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 زه چې لاړ شم تخیل کې د مینې دنیا ته ماشوم غوندې جړېږم محل د مینې چې ورانېږي ستا خواږه خواږه یادونه چې په زړه مې راورېږي د غمونو یو باران چې په شیبو شیبو ورېږي هر طرف ته رنگینۍ ویو مستۍ وی بیا خزان شو هر طرف ته رنگینۍ ویو مستۍ وی بیا خزان شو د هجران تورې وریځې مې په زړه رو رو خورېږي ستا خوږه خوږه یادونه چې په زړه مې راورېږي د غمونو یو باران چې په شیبو شیبو ورېږي لا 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 لکه ګلم د ګلاب زه غوړېدم پسرلي کې لکه ګلم د ګلاب زه غوړېدم پسرلي کې
د خزان سپیر بادونو کې مې پاڼې وسرېږي ستا خوږ خوږ یادونه چې په زړه مې راورېږي د غمونو یو باران چې په شیبو شیبو ورېږي لا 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 وخت د ماښام تورو تیارو کې هم ظل هم طوفان دی وخت د ماښام تورو تیارو کې هم ظل هم طوفان دی د مینې کشتۍ مې سمندر کې اوس ډوبېږي ستا خوږ خوږ یادونه چې په زړه مې راورېږي د غمونو یو باران چې په شیبو شیبو ورېږي لا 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 یو بل دغه دی غزلې خو ډېرې دي د وخت دغه ته به ګورو نو هغې مطابق یو څو پس پرلي کې بیا چلیږي د خزان سپیر بادونه په ګریوان مې رابهېږي بیا د اوښکو ډک رودونه پس پرلي کې بیا چلیږي د خزان سپیر بادونه په ګریوان مې رابهېږي بیا د اوښکو ډک رودونه نه تېرېږي بې له تانه د تېرو ډک ماښامونه لیونی شو سوداګانې لیونی مې شو فکرونه یو د هجر توره شپه وه بل دلی دلی غمونه په ګریوان مې رابهېږي بیا د اوښکو ډک رودونه پس پرلي کې بیا چلیږي د خزان سپیر بادونه په ګریوان مې رابهېږي بیا د اوښکو ډک رودونه مکړه نور ته ستمونه ماخله نور ته زارونه راشه څنګ کې زما کښېنه ماته راوړه دیدنونه مکړه نور ته ستمونه ماخله نور ته زارونه راشه څنګ کې زما کښېنه ماته راوړه دیدنونه توره شپه کې راته بل کړه ته د وصل مشالونه په ګریوان مې رابهېږي بیا د اوښکو ډک رودونه پس پرلي کې بیا چلیږي د خزان سپیر بادونه په ګریوان مې رابهېږي بیا د اوښکو ډک رودونه د افسوس چغې وهمه زه د عشق په اور کې سوځم نور نه کړم ملنګي بس د کن کچکول نور سوځم د افسوس چغې وهمه زه د عشق په اور کې سوځم نور نه کړم ملنګي بس د کن کچکول نور سوځم ترسو بس ویلې وی ګرځم کوم به فریادونه په ګریوان مې رابهېږي بیا د اوښکو ډک رودونه پس پرلي کې بیا چلیږي د خزان سپیر بادونه په ګریوان مې رابهېږي بیا د اوښکو ډک رودونه د خپل ځان نه هم عزیزي د خپل ځان نه راته ګرانې ته زما جانې جګرې ته زما ښکلې جانانې د خپل ځان نه هم عزیزي د خپل ځان نه راته ګرانې ته زما جانې جګرې ته زما ښکلې جانانې طوفاني درته راوړي په جولۍ کې سره ګلونه په ګریوان مې رابهېږي بیا د اوښکو ډک رودونه پس پرلي کې بیا چلیږي
د خزن سپیر بادونه په ګریوان مې رابهیږي بیا د اوښکو ډک رودونه. پرنسپل صاحب تاسو نه به زه څو پوښتنې وکړم که خوښه مې وي د کتاب په اړه مو اراده شته که نه؟ بالکل انشاءالله کتاب خو ما دا کړم دی او خو لیکم به اراده ده مستقبل کې به انشاءالله دا مکمل شي پوره نه دی. ډېره ښه ده. او تاسو د کومې جرګې سره تعلق لرئ؟ دا خوشحال ادبي او ثقافتي جرګې سره تعلق لرم، باقاعده د هغې ممبر یم. ډېره ښه ده. پروګرام کې را سره یو څو نور هم شریک شو. اجمل خټک بابا په وړاندې چې کوم کتاب لیکل شوی نو په هغې کې دا نظم زما چاپ شوی دی. اجمل خټک بابا باره کې ما لیکلی دی. یتیم شو د پښتو ادب مړ دې شو بابا کوات د پښتو ادب رو رو جړه کوات د پښتو ادب رو رو جړه دومره اوښکې وبایو سیلاب چې تر روان شي ځان ته چې پښتون وایي نو سري به ګریوان شي نو لیکه نظمونه شو بابا زمونږ جدا کوات د پښتو ادب رو رو جړه یتیم شو د پښتو ادب مړ دې شو بابا کوات د پښتو ادب رو رو جړه کوات د پښتو ادب رو رو جړه چا بچی پسر د پاکی خاورې باندې ننګ کوو دوی بسته دښمن سره د تا د پهره جنګ کوو ناغه خلق نن د خاورو شل فنا کوات د پښتو ادب رو رو جړه یتیم شو د پښتو ادب مړ دې شو بابا کوات د پښتو ادب رو رو جړه کوات د پښتو ادب رو رو جړه کم چې په پښتو کې له شاهکار د انقلاب وي دا به د بابا قلم لیکلی دا کتاب وي نو چې وایي بیا پورته که بابا د پښتونخوا کوات د پښتو ادب رو رو جړه کوات د پښتو ادب رو رو جړه یتیم شو د پښتو ادب مړ دې شو بابا کوات د پښتو ادب رو رو جړه کوات د پښتو ادب رو رو جړه پیدا به شاعران شي په دې کې ډېراله نام به د پښتو په دنیا کې سرباله پیدا به پاکې نشي د خټک ګوندې بابا کوات د پښتو ادب رو رو جړه کوات د پښتو ادب رو رو جړه یتیم شو د پښتو ادب مړ دې شو بابا کوات د پښتو ادب رو رو جړه کوات د پښتو ادب رو رو جړه داسې معلومیږي چې قلم دې په جړه دی اظهار کولی نشي زړګی دې ډېر خفا دی نو ورکه طوفاني خپلو جذباتو ته هوا نو ورکه طوفاني ته جذباتو ته هوا کوات د پښتو ادب رو رو جړه یتیم شو د پښتو ادب مړ دې شو بابا کوات د پښتو ادب رو رو جړه کوات د پښتو ادب رو رو جړه. خپل صاحب ستاسو ډېره مننه چې موږ زموږ په پروګرام کې برخه واخیسته. په اخره کې زموږ د پیج کتونکو ته څه پیغام لرئ؟ نو پښتنو لپاره صرف دا پیغام دی چې الله تعالی دې پښتنو ته اتفاق ورکړي. پښتنو کې هر قسم ټیلنټ شته. تاسو وګورئ که ډاکټران دي که د لوبو میدان دی که د دنیا هر میدان دی پښتانه پای کې ډېر مخکې دي. که په پښتنو کې څه کمی دی نو هغه د اتفاق دی. الله تعالی دې ټولو پښتنو ته اتفاق او اتحاد نصیب کړي. زما بس دغه پیغام دی. دا موږ سره دا کوړه خټک د سیمې اوسېدونکی اصغر علي توپاني صاحب چې موږ سره خپلې غزلې شاملې کړي. د بل پروګرام پورې په لوی او سپېڅلي خدای سپارم. الله په امان.